جی ٹاؤن پر ڈیٹا ہوتا ہے دلتا منگا چاہتے تو سارے سے فیمیل پولیٹیشن پر لیکن لگا دے جی سٹاپ بڑا سب کو ناغا والی جی بریٹ پر بڑا جائے پولیس ٹاپ دے لگے منگا آٹھ پچھون ساڑھ پچھون دس کہتے ہیں کہ بھائی بھائی کیا منگا کمیشن پر دے اپنے چلے سے اپنے کاروں کو جنگا دس ہوتے ہیں خوشحال زیادہ آیتن کاروں کو ابھی بھی جیسا تھا شکور ایٹور صبح کی ہوئے دیکھیں کہ کیا دے مٹائی بڑھ گئی مطلب بہت بڑے انتخابات چ کم نے بالکل ناقص دی عوام دے زیادہ پریشان دے عملہ ڈیرا کم دا انتظامی نشتا یو گھنٹہ کے تقریبا بازے بوت بندے 15 ہوتا بازے بندے 12 انہ پورے تقریبا یو نیم یو ٹائم دے اور تقریبا 60 ہوتا پے یو بوت بندے پہنچے ہوئی دی او وزیر اعلی سے پخپل در مو ویزدا چراغلی دے پخپل دیرا کے ناس پ موبائل باندې را بیتی دی خلق را غواڑی چاته دی د غید ور کای سینوم دے دے نو کاریانو دا اپارټمنٹ لیٹری ساتلی دی چاته دی بور خبره کیجی چاته دی ڈنگی خبره کیجی دے سین اللہ دی جی د لالا یونین کونسل چون یو سی چون سرنا د ڈسٹرکٹ امیدوار ما جی دل تا خو مونږ جی چې کومو کتو په 10 الیکشن خو مونږ په 40 45 سال زما ژوند دی او دا مونږ دان نه دی کته نه مونږ دل ته دی ته پی ٹی آی والو وی مونږ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کولې دا 10 ټان پی سی کوم ګورو لګي سم را سٹاف چي دی لګي دی رو را په جانبداري مظاهره کوي لګي دی صحیح الیکشن چلے گی فیر الیکشن کی گی لګي دی تو ووٹ واچولو ما نه دی اچولې لا پوری جی او ان شاء الله زبا ووٹ اچم ټول دنیا پی ٹی آی په لګدا وای چې مونږ په ګنټو ګنټو انتظار وکړو سلور سلور اشپگ وٹونا پول گئی نو ٹائم لگی خبر ادا جی نو خوبا کے سم نشتا دھوکہ بازی 420 اور فراڈ دے